yarcıyım. Yar miteye yarcıyım. Marasacı marasacı nedir sacım. Marasacı marasacı kurbancısım. De parasta servize bada gül günçe ravda. السلام عليكم دغه من درته ويل مش خو نور راه ادمر خسر تدي اسم جري دي تس خسر و زما و زما ضرور خسر و و دا سي دري كوس نور راه تر شريك دي دو غون خسر دي نه دري به سوكت ما ند ما بجان در شون دري نه دغان و دا سو يو دغه سي سر اخلاص پام شار کې ياد تفري په ځای کې سر اخلاصو هغه یو ترتیب ځای کې کې پته خص پار کې دا سپي په پورته کې په روش کالم جنگ کړي وو وړم کالو مالته جنگ سوی دغه د کندهار ځوانانو رغلی و مشخله لته ما په جده ولیدل په 15 ثانیه ونډای به داس موږ سی د کندهار د ځوانان د ولاړ وی بلای په یې سره په پورته کول اخر په سره جنگ راځه کلندر صاحب غزل وای وروره کلندری و کلندری کلندری لی ولی اولیا ی دوست مولای دوست مولای څنګه دا خو تا پر ما ډېر ګران په دې خاطر پر ما ډېر ګران دی هغه چې ټول را باندې ګران دي خدای به جلا را باندې ګران دی په دې را باندې ګران دي سر اخلاص و چې دونه نه کې کوچنی وچ سړی او دومره غټې غټې لوبې کوي ومنه خود په چیلنج خبرونه کې او پات سوی شولې اګي سخت خوان کې کم یو ورته تکړه دي جایزام ډیر غټه ده ومنه خود اګي ومنه خود ما په شنو لا کا خړلې ده ومنه خود خو سړی زه ته به نه خورې نو ځان څنګه ټینګه مخته کوي څنګه اسلوب غاړي اس ځان ته مش په وژنې نو یا په وژنې نه وروره چې به ما په تا چیرې ومنه خود ستاسو ستاسو چیلنجونه دغه کا او نه خود اگې داس موزنی دی یاد کړی چې په اول واره مې دی بو سم دنه مرڅه دې چې خوړه چې تا خوښه تا کوله خو نو سلطا مې خو نو سلطا ته چې خوړای سي اوس ګوره مسالې کې وچه ډوډۍ مې شره دې بدرنګوم شو پک شره دې رومای پک شره دې پانتا پک شره دې ډیر شان پک شره دې اخو مکړې جنور هندوانه دغنه ته وې داس شانت زغله نو چی شتریا نو خطرناک خطرناک شان خطرناک شان ټوک لبن یا د زوم ده د زوم خطرناک اجازه ته تاسو چی شپک خوښ دي ما چا شي ورور باندې د سې تاسو خوښه غدنا خوښ دي ښه وو نه مشال انت سې سره ښه بریا نه څنګه ده هر شي چې وو مې دا ولا هر شي یو ستای خوښ دې مش خوښ دي پلو پلو څنګه دي
څوغه د بل اوخره له ولا اوخره مده څه خوښ نه خوښ د ورو راکه زدا زده یو یو خې کارت یا و یو خې نه یو خې نه یو خې ودبر یو خې وینه یو خې وان پر ما کوښنه ټوټه خوړو لا زمي در در غوښ دي دا تل خلاص وي ولا ما زم یو خې څنګه ده ګروپ مروپ ا ګروپ بالا و مرور شته به خوشاله غشې بده ته وخ زم نه در سره خو چینه نه سره خو دا ګاډی په پله وو له جباد وی زړګو راځي راځي د خیر سره جباد مری لاسه نه را کاڅه د خوښ یا تاس راځي نن جالب جالب برخستانه پروګرام کې خیر ملګرو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته هله د جوړ وسې خوشاله وسې وختونه په خیر به په حال دی او راووتلو تقریبا سوجا بیجه نه ورسوله یا دا خسات خراب فیل حال پنځنیمه بجې دی راووتلو او پاتاسو نن خو نو لیر زای نه زو ځکه چې موږ خو د دلیر زای تفریح یا میلې یا غوړ ته وای ویلاګونه یا د چا پر چم پروګرامونه فلیر ساحو کې جوړو نن چې جمعې ورځ نن د غنیش دی اینو مینې ته زو او پاتاسو پروګرام درته ریکارډو هغه په دې خاطر باندې چې نور زای کې زیات را شکایشه نو شوټینګ نه کیږي ا راځي له خیره سره پروګرام درفای تعقیب کوي دا خنو کوم چوک دی شاهی ساحلون سره مخته چې کوم محمود علی خان چوک دی هم دا چوک دی دا د اینو منی هغه څور ته وای عمومي دروازه ده ملګرو نو موږ او تاسو څه کوو پرم دا عمومي دروازه زو او کپر بل ځکه دا عمومي دروازه په لار سره له خیره سره شایست بخیر است دموش په دمو امید دروازه دایی را داخل سو Thank you.
بسم الله الرحمن الرحیم ګروپ خیر اغلاس و دا غزای ته خوراله دا ځم انتخاب کی دا چې هغه د شابر چمن مش په بوکس ګرځي چې شش شایسته او بي او شش شایسته ځای ما یې کوم دی په کوم ځای کې ما یې یو ورور بس اجغټ اجغټ خبرې دي نو په دې خاطر باندې دا ځای کې ولر څه وبوي وکړه چې دا په واره چالان ده شي بیا جلا خوند کوي دا ما یې نه دی ورور دا بل شی دی وسله هم هغه د چا پر چم باندې ډېر خلک و دې طرف ته متوجه داسې خاص نه کوي هغه وخت یې کوي چې کله د مازګر لمونځونه وشي او بیا نو انشاءالله تعالی دلته څه نه څه رش پیدا سي د هغو سربندو دهلي او د دغه شینګیا د منطقو څخه یا د اوبو د منطقو څخه خلک راشي برونه بیا دلته کښېنو سر دې خلاصو خو موږ خو نو په تېرو ورځو کې هغو طرفه نه ته تللي وو نو بس نن مو دا ځای انتخاب کړي دا ښکلې او ښایسته پواره او پاته سو عینو وینه دلته به کښېنو څه مجلس به وکړو له خیره انشاءالله راځئ راځئ له خیره خیر بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ هله د جوړ وسې خوشاله وسې وختونه په خیر به تاسو بشایست د ژوند شپه ورځ به په خیر او خوشحالی په تاسو باندې تیریږي مینه پال شو پروګرام دی او پاته سو دا زم او دا پیغامات دی او دا دی دی او غبل دی ابل دی ګرد مثلا مشر راغلی یو د تورجان کمې دی او نه پېژم چې په څه کار باندې مصروف وو دفتر ته نه و حاضر شوی نو بس موږ راووتلو د جمعې مبارکې له لمانځه څخه چې کله خلاص وو او بس ترتیب مو سره ونیوی چې ملګري سره راوږغوو بالا د خیره سره څه سو اوس په الحال سره برابر سو دسې څلور نیم بجې وې چې ټولو سره برابر سوله او بس راووتو او پاته سو حاجي غټ ته مې زنګ ولې وم څه کوې چیرې یې توبه پیدامات ته مې زنګ وهلم وایم چیرې یاست ملګري سره راغلي دي که نه وایي ځینې راغلي دي ځینې نه دي څوک څوک راغلي دي وایي جغټ وس رالی وایي زه ځم د خسر کړه هره جمعه زه د خسر کړه که څنګه کړه سلام علیکم ملګرو سره مې څه شی ته خیر است کړه د ادارې جوړ جوړه الله دې شاد کړه تاسو ته وایم ملګرو دې سره سره مې څه کړه دغه دې مال السلام علیکم دغه من درته ویل مش خو نور راته ادمر خو سر چې دیس من جری دیس تاس خو سر و زما و زما د ورور خو سر و و دا سې په درې کس نور راته شریک دي دوه خو سر دي نه درې به سوکته من ما به جگان در شون درې نه جگان و تاس اخر کې مریضو بس دې ما پر دا بدن دا سره سره لړ مکر ختل نه ګرد بدن ور نیولې و نه اوا و نو اچیر اچیر سم اچیر ته موږ بارللو اوا ادا وار مې الکوم ور ور وستل څه ا بارت چې من دلته دې ته وخت پیدا ما تراله ما زب ورسه مل ورسه بیا دې زه چیرې کللم ا په صاحب زنګ راتول بل چیرې مال کور ول را ووزه نو بس سامان ما ورور تر وسپار مال دا ته ورسو زبر جه خو رااله مو نو ولې دا مرزي له تل خاطر روپې ول ول نه به خبر انت د چس ول دي ګارد ورته جل شفا ور کړل والله او پات سو مش څه کار خدمت پکښ کوي بس خیر وسه مننه ژوندې وسه دعا کوه اما دعا ورته کوه بل ان شاء الله او خدای دې ورته کوه چې جوړ سي او کڅنګ سي دا چې جوړ څه شته ورو او خیر سي دلته نو اينو مينه د ملګرو دا اوسنۍ ځوانان کوم چې مثلا د موټر سایکل ډیر شوقیان وي او د بایسکل ډیر شوقیان وي نو هغه دغه مسابقه یو څه سره جوړي بالا رقم یو رقم موټر سایکلان سره جوړ کړي بالا سره خطا کړي او بایسکلان هم نه داش اوس به دلته دا سیستم راغلی چې دا یو
بی معنا بی ځای ورڅ کال وزغلې لنجر پښور خطا سوې راوې درې ویل وزغلې نو دا خو په یو سبب ډېر شکی چې لنجر پښور خطا سي او پاته سو مرسکل ودرې ځکه چنای شپخانه یا غڅورته میرویس روختون یا هم دغه روختونونه دغه چې مریضانو یا دغه چې ځوانانو ډاکټر انو بارج کله ورسه سر د خلاصو ډاکټرانو سم چلن نور سره کی ځکه دی خپل د ځان سره زور ظلم کړي پکاسته د مرګ لته ځان برابر کړي زوایم وکي تپری وکي میلا وکي ساتری وکي راسي پروزای کښېنی سر د خلاصو یو د خلې بانډار سره وکي یو مجلس وکي د موټرسایکل ته څه ضرورت دی چې وېز غلوه راوېز غلوه یا د موټر ته څه اړتیا ده سر د خلاصو چې زغستا کوي په احتیاط نه کوي اگر چا پر چا مو ایک قرار جے کور تا بجے کہ چابک جے گور تا بجے گور یعنی مثلا نماغ دنیا تا بجے نو پدا گا چے صورتحال کیا اگر چا پر چا مانی ڈاکٹران ہم چکل دی او مشکل یا او تکر ہوئی کہ ڈاکٹران ہم سم چلان نا کئی اور سر اگر پا دید سم چلان نا اور سر کئی چی وائی این دا وقت ہوئی کہ مثلا دا سی اکڑن بیا مانے کی دا زل بے وقت دا خیر کی دبلر سزا به ورکو مګر آینده کې وای دی د خپل ځان سره ظلم نه کی وس نو کورم پاوګاره چانه بچانم پاوګاره او مور پلارم پاوګاره په دغه چې ځوان باندې او د دې تر څنګ ټولنم پاوګاره دولت هم سره ستړي نو دا ټول ته دغه پیغام دی چې لږ څه احتیاط کوي احتیاط پکار دی صحیح دی موږ منو چې تاسو ځوانان یا خپل ځواني ژغوي منګر اما داسې مکوې ګوري لکه څنګه چې تاسو ویني دا لنجر ویني بیا یو شی دلی دی یو مرسکل یو شی زغلولې دی داسې په سوز غلی نو دا مې در دې پر درته ویله چې احتیاط کوي خصوصا به دا غنی وي وانډا وي چې کچې شورته وي وانډا د غونډا د غونډا د ک وانډا د غونډا غونډا و و غونډا دا غدا غشي بد سړی خوشري چې څه درته وایم ما په خپل ژوند کې سر اخلاص او مرسکل دوه درې واره ټکر کړی دی زه د خپل ځان درته وایم ما ځغلولې نه دی مرسایکل نه زه مرسایکل ځغلوم نه زه موټر ځغلوم سر د خلاصو خو هغه دا رقم مضمونو دا رقم سیسټم به و لومړی ټکر چې ما کله وکړي هغه هم اختر و یعنې موږ دوه کسه پر مرسایکله باندې سپارو و د ایوبي شفا یا د ایوبي روغتون و مخ ته تېرېدلو یعنې د روغتونه سره نږدې هم ومه یو بل کاسو چې درې څلور کاسه پر مرسایکل سپاره کړی و یو دم د کوڅې څخه راوتی زه خو روان یم پر خپل لاس بیا دا نه کوي چې داسې مثلا پر خپل لاس باندې راشي نه زما پر لاس باندې یو دم را روان شو ما له دې څخه ژغوري سر د خلاصو دې مې وژغورله او له خپل ځان مې سړک ته یا نمبر ته ورکړي کله چې مثلا ځان نمبر ته ورکړي زه کاش کړم سر د خلاص بیا نو زه بې سده شوی وم یعنی مثلا ما خپل ځان په خطر کې کوي ولې دی مې وژغوره دا حتی چې مثلا ما هم احتیاط کوي ولې غلطي ده دی و دې ما پر لاس باندې را روان او بیا هغه و چې سر هغه ملامت و هغه ملامت و نو په هغه صورت کې خود دی ملامت یې چې درې څلور کاسه پر سپاره یو بیا د بل چا پر لاس مرسایکل یا موټر خطا کړی نو خو اتمن کاغه سړی هوښیار شي ګوره کاغه سړی هوښیار شي سر د خلاصو خپل ځان خطر ته ورکی سر اخلاص ولی بول مسلمان ته زرا نه رسي بخپل ځان بل هغه د چا پر چا باندې یو طریقه او سیستم راو پس مګر د بل مسؤلیت بیا نه ویل کیږي ځکه دولت تیم را کشي خلک دی ملامت یار څوک دی ملامت انو دی بار دغه شی بلاله سر اخلاص ز پر هغه ځای باندې هغه شی پروت ما کم کس را سره او سر اخلاص هغه به بیدار او بس هغه جر وختن ته زرا سوالم ګور دا شو چې مثلا ما خپل ځم په خطر کې کوم سکلو ټکر دوه په یو شی د خامخانو او په ټولو مرکې دا کنټرولر نه چندان شر د خلک د کندهار ځبانان ګرد زده د غته هراتو د منچکو ته د ونډاوي بیاي الته د المنجانو د راچانو سره مسابقه په کې پایې په پورته کې یو مسابقه یې سر د خلاصو یو دغه شی سر د خلاص په هم شهر کې یاد تفریح په ځای کې سر د خلاصو هغه یو تر ځای کې کې په تخت سفر کې داس پایې په پورته کې په روش کالیم جنگ کړی وو او وړم کالو مالته جنگ سوی دغه د کندهار ځبانانو رغلی وو مشخل الته ما په جده ولیدل په پنځو استانې ونډای به د ازمر سید کندهار د ځوانان د ولاړ وی بلای په یې سره په پورته کول اخر په سره جنگ سو و بلا اند بل سره ګر د کندهاریان ولا شریشا سره د تخت سفر سب سواس د اختر اتمو نو دلتم بس د کندهار ځوانان تم دغه پیغام دی چې په اختر کې موټر غاټان مزغلوي نو ول کې جوړور د کوڅې سې کښنې در باندې راوځي دغه سره په جنجال اخته سختر در سپاتي
یا ټکر وکي خدای نه کړ دا باره کوروم دراو غارب ډاکټر هم سم چلان نه در سره کی خپل وسایل سره نه کړ دراو غارب خپل وسایل وسایل خو حکومت څه زوتی واستې در سره زوتی او پاته سو دغه ته د جه صحنه شاید په مثلا ته و تخت سفر ته زت للی و یا موږ په چکر یا په تپری باندې تللی دغه ځوانان چې کم پر موټر سایکل باندې و او ما غځای ته تللی دره توای چې آیا هغه څور ته د چا پر چا باندې دغه پایې پورته کېدنګ یا دغه په موټر سایکلانو باندې مسابقه یا بازی کول سره خلاص ستا په نظر شکار یا دا خوش کار نه دی دا غلط کار ستا د مسابقه موټر سایکلان ستا اغه کوم جواب چې اغه په دغه ځای کې سر د اخلاص او چې اغه انسان مثلا خوشی جنه ستا په د خارج کې مثلا ستا په د لوب موټر سایکلان ستا چې کوم خلک مثلا مسابقه کې خپل ځای ورته جوړ کړي او همغه سي کمر بستای هلمټ په ساري د زنګونان لپاره اغه څورته وای کوم اوسپنی علي چې راځي مثلا یا پورش راځي اغه یو شر بوټونه وبشي مثلا کوم ځای کې چې ختانه کړد غزار سر د اخلاص خوږی جنه موټرسایکل ته تاوان ورسېږي منګرده ته نه رسېږي ولی اغه بیا مسابقه خلګو باندې مثلا پیسې شي خلګ رقم رقم اغه څورته وای کارونه په کیلو به کی اغه غټ کارونه دي اما دا چې مثلا تا اغه د چا پر چم باندې لختي دغه دي هغه د شابر چمن چې مثلا یو پټو دی ماځه په ساري یو بو پرنسوي بوت یا رسورت وای چمپل دی په پښو یې سره خلاص او ته پایې په پښه کې سي پایې مثلا په پورته کې سي دی موږ وای چې مثلا ته نامه منګر اما مسابقه خو دا شنه کې دی د مینپال صاحب دا ونداوي دغه کې یو دربل درزده سره راته کې وس زده خلک پیژنه مچ دی وکور جب خپل رونه جزد زده ونداوی سره راته کی په پالټیان کې مخه مخ سره ناش جنگونوم کی وس ګوره دغه مارکیټ وینې پر دغه ځای به خډیر جنگونه وس پر دا ونداو پر بسکلانو بسکلانو شوک لا وس ختم سوی دی څوک نه کی کشران کی مګر وس د ونداو شوک ډیر سوی دی په دا سربند کې به خډیر د خدای مخلوق پکښ مړسبه شناخته نو دا چې دی دا شکار نه دی دا شکار نه دی وروره خپل وسایل جدي شل مشکلات درته جوړیږي چکار دی انواسه دا مای خو ما ته چلانه در کی ته ول مرګ خپل بن سو دي چارج خلاص سو دي چارج خو خلاص سو دي چارج خو ما دا کور رو وېسل چارج یا ته دا ګوته پر وېس د ګوچ خو نو ته ته در معلومې ولا کوم په ودل شخر الا دې د نیکی هدایت ورته وکي او پاته سو په خیر علي سلام جان الحمدلله ته شه بيدار شپه ورځ په خیر سو جوړ روغه دغه یوم ډیر مرسکلان زغلی کدا وس کیم زغلی دغه مرسکل لري نو چی شس غلی ها مرسکل نه لري چی د بل د پلاس واسه د نظر د پلاس واسه زغلی یا د اوس څه دغه سوې سم سوې خو واده نه کا کوي هغه ورځ وروره په سربند باندې و ټکر وکړ وکړ کوم دی دلیل دی هغه سړی هغه به د سبا معلومات وکړي شخ کړي و خره کې الله دې به شو پات سوې څنګه سړی ورکس خو ته مسخره مکو پرته دغه مکو دا سورک نو ټکر وکي منه او پاز خوره کوي پر تا کله مثلا دغه یو خاطره راغله دغه چې پیش سره مقصد مال ده زغلی په ځواني کې څه کارونه کول راته وای په ځواني کې بس څه ځ کول ته دا خبرونه را خرابې کړې را جوړه زه در جوړونه نو خو بس څه زنه کول یا په ځواني کې باندې دغه یو سیستم سره مخامخ شوی د دغه خبرونه یا چیلنج خبرونه شروع ځان له وایل سره د اخلاص او جمال پر ماده شوی حالات راغلي هغه چې بجو را باندې ملامت کني تاسو زما موټر باندې لږ کله موټر هم چلون سره د اخلاص دا شي نیز غلو مې د خو چیز دای ز ترافیکي قوانين مراته پر له لار ترافیکي قوانين کلهستا ونه نست پر اخ صبر لار سموا لار دغه مت لار او ز ډیر خطرناک موټر نه چلو ملګرو ز چې موټر چلو لکه په سعودي عرب کې چې خلک چلی ز داس موټر او خدای دا د اوس ز مړ پټ سعودي عرب یا یاري ته د پاسلی کې موټر چندانی نه دی زده د چې دی موټر ته داس نه اس موټر ته سیټ نه سموي چې داس جس تکشینی څنګه ورته واچی شو د اس موټر چلی پرنه راځي دا مخ سانه نه ویني دغه دی صحیح دی ته څه دی وروره د نه دی زده په جې خاطر ته به دا سوچ فکر کوم چې دا انسان نه ولې په ګوت نور کې نه دغه کې وروره په لاس نور کې
موټر خو دومره مشکل نه لري، خو مونږ د دې زده نه دي چندانې نه دي، مونږ داسې نه دي خدای نه خسته. موضوع تاسو د کوم ځای څخه کوم سر ته کشوي؟ موضوع چې شته تاسو کله ته شروع در موټر پر راځو نو ته اصلي موټران چې په کندهار کې وروره د اختر په میلو کې څنګه موټران اوړي دا ته ولې څه نه وایي؟ دا په دې باندې چې مور زده کوي خیر ان شاء الله. او په دما د تخپل د دغه سیمه موضوع سره مخسوي دروسه او کنه یا زړه سره نه مخسوي چې ما ول د وره بس تاسو زوی اوس خلل مسکل می زده کوی اول دوار خود می رانی در سهر رو تبیش شوم شد خوش علی سخه چی بسکل نه بسکل در شکل دی الواز چی می اجیرو تراوی سی چی مثالی زده کوی می دغیس پر بسکل بانی سپور پیکرم بز زی مالی امتر رنگو والی ماجر پا ماکی مرسی زده غیس سی در وان شوم مسال پا جیرو کز غوار سنم گو چی می رانی سی ولا ولا کر بسکل پا شو که نه با کرد او دمو امتر دی واس امتر می موټر دی مثلا هغه چا پر چم څومره شو کې لري د موټر یا بعد څومره د زړه غواړي چې مکمل 100% زده کړي ونه شو په دغه مې چې پک زده سم چې لږ د موټر ته ورخطا یم په خاطر نه سم زده کولای خو چا را کمی یو د امې قانون زده کړه ځکه چې خلک ماته ډیر په غورونه راکړي نو تاسو څنګه خلک دومره په غورونه کوي کال دوه کال ستاسو ما سر تیر کړو د مې په قانون نه پوهیږي و مثال می ده خبر در تو صدر خلاص صدر مکو ده صاحب ها جان صدر مکو خو وقت به ما یک نه پای جن تو ولی خو خو ده در سرورا داس دا یو خودونه کرا گرد بل می انا لك ابا خاطر جمان بان تجرو کی غزار سون گوتی متر لاند اه هو مثال دا غد بس کار پر سڑک وای تا جوته ټوک سڑک وای نو چر والی والا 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 دبل بلاک دی ولې ټینګ کړ وښه ساده روان سره روان یا یا و دې کاول درځه څه چې عربیان تر شو کېس عربیان ته نو شو کې راځرو ته مې کړته ونه نو دا ساو از دې قانون خبر دی کې یو خو دوه کوم دې قانون مرحت عربیان تر شو واتس عربیان خبره دا ست ما خبر ته واتس په موضوع سر نه خلاصې بل ته خبر زپت موضوع سر خلاصې موټر ارنګ په دمبر ولې ته پجرو کې وي کور دی ودان دا پر دازي بنجه زره وان يم کیا او مثال زه غواړم چې اجرو ته تاسو نه خواسه موټر ارنګ ولې زه ته غسم کال زپا جرو کی موټر بایسکل زده کړ پجرو کی مو بایسکل نه پردازی ولاړو مثال دنج ور شو کېدل ما دا خاص خ موټر رنگ والی زلنج ته یا کښنی بل بلاک دې تیمه خما خا انسان ته زده دا غد نو څنګه ولې تر شوا سول خل د سنکاری د بيداس ورور ست رنگ سنکاری ولې غاړ الته ده جامع سره روانو دا راپور کړی دی د ربیان د جره سره کوچ در لنج سی ویج ش سکول دې چیز ری واخه دې سکول دې بعد باندې تللی دی سید مننه پیدا احمد استاد دغه وک دا چا پر چا باندې ملګرو نن د خیره سیالي نو صدر تک والای زکه چې ګرم سره کم چې یا ملګری کم خبره لاله پرې سر اخلاص او اقتصاد خوانند څه کمزوري نه و نو مشالي نه کو دا مشالي کې چې مثلا څوک یا دغه کې چا پر چا باندې یا جایزه غټه یا بل شی غټه سر اخلاص او جایزه غټنګ چې زپه مثلا دې غټایس او دې بیا غس خوړم نس خوړای کم چې مثلا زما خوښي زو تر اعظم مرچک ور تراخم شیدی ور تر اخلم پیاز ته اجدم شول پټاټي ور ته اجدم شول اگي ور ته اجدم او پات سودا چې نور درانه درانه خوراکونه ور ته اجدم سر اخلاص نو هغه دی په الحال نه دی ورته ماده دا شالي خبرونه چې دا یا چیلنج خبرونه دا پاوته کې و ور زیات به ورز کو بار پر نام نه غمیر پر دی بم نه غمیر ښه خبره اوه و ښه خبره سبا خو نو د لوی اختر شپه د خلک وای دا
دلو اختر شپه د سپم سب وای د گاډی پر پلاو پلو جباد وی زړګو اوه سبا د خیره دلو اختر شپه ده اوه شپه ده سپم سب شاله نو دا چې بو کو سر د اخلاصو د گاډی په پلاو یو دانه شلو کا سسته د بیلا جان سندره بدر څخه واورو اباره بل خیره سره این دوه مش بکرا کران باندې درته خرو ته بچکه د سندره براتو او د سندره ورسته به بیا د خیر نور باسکو نور به مجلس کو راځي له خیر سره ملګرو بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو په خیر اغلاس شایسته په واره هم لګیدل او پات سو دوانه هم سر سس ولا تیار اس ولا او د مزګل منځونو ملګرو وکړل از مش په شمول نو نسب لاجان اماده دي او سین دوانه وخړل او پات سو دایبه تاز لپاره یو شش ستاره نو مو مهرباني رضا یار میته یار جیم یار میته یار جیم مرا سج مرا سج ندر سج مرا سج مرا سج قربان جسم د پارستا سرویز باد گل گنچه راوړم د پارستا سرویز باد گل گنچه راوړم نلرم بالو پار نمستا پرواز زخم بلبل یم ورک می سو آواز شمس وځه جما پټخله خاموش د شول چک پلاس ګرځم غمګین د شول چک پلاس ګرځم غمګین یار میته یار جیم یار میته یار جیم مرا سج مرا سج ندر سج مرا سج مرا سج قربان جسم د پارستا سرویز باد گل گنچه راوړم د پارستا سرویز باد گل گنچه راوړم پرنی ملار پات ناستم مسکین لیونی کیژم د می سو یقین غم د هجران سو ډیر نمستا چارا ترخلی لمبه پاشم پسوزو گدان ترخلی لمبه پاشم پسوزو گدان گرځه په بازار کې شاو خوا مستی لیونی پیر گلاب شا گرځه په بازار کې شاو خوا مستی لیونی پیر گلاب شا گرځه په بازار کې شاو خوا مستی لیونی پیر گلاب شا دا څه اورونه څه شور دی پر ما جوړ نه په وسال د خوبانو سو ممور نه می دل بار کوي پر ما تر هم پای به دل ریش په دې غم کې سم زور پای به دل ریش په دې غم کې سم زور یار می ته یار جیم یار میته یار جی زیم مرا سج مرا سج ندر سج مرا سج مرا سج قربان جسم د پارستا سرویز باد گل گنچه راوړم د پارستا سرویز باد گل گنچه راوړم څنګه سو واه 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 ماشاءالله او ډېر ښه خوند یې په وکړ واه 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 دا یو داړه خاص د مینوال له طرفه زه په خوله کې درکوم او د ته سات لامه کوي دی نو دی خپله خوري اوس ما ده ته دا په خوله کې ورکول منګریا خیر پروا نه کوي دغه دی ونیسه بیلتون نمبر برابر
چرت پکر پروام برای بیا وام یا در سردار علی چکر ها سردار علی چکر یو بل نه پارسی غزل دیم نه دز کړه یاد لري چشمی سی یاد لري قربان جو سمازا من تم تو شب دغه ورن بل واره وها نه غوړ ما دې رس وها کفره تا ور دو وانه غور ساده استان الا صبح تنظیم مونږ خیره ته بلاد لري برګ مو یار کله موږ جغت وکي ادم دګه دګه خو وای موږ داس بهرنی دغه اندی بهرنی مونږ خیره ته بلاد لري بر دی وای د خیره بر ما فی د ما په ګډه تو کی چی می رپورت او ول دی پیدا د اختر پر جاله سم وعده لري مش پاته وای د اختر پر دریم وعده لري نه نه وای اوه د سید احمد عثمان دفتر دریم سوال وکړ څنګه راځي نو وې واسمه چا ته یو ته مو ته سید احمد عثمان پرېږده ته ولې چې مجاسونه یې څه پرله سمې ته کې دی سید سیسو سیسو دغه سردار علي ټکر یا داسې یو دړي سندره یا یا وروره موږ وږي موږ په باندې نه مړی موږ سم وځو چې خبرونه نن ولې نه کوي ها نه ولې نه کوي موږ وږي چې خبرونه کوي لکه بچو ته خون به د وږي نن یاران د سټیټ وږي د زما په شمول ټیټ وږي د ټول د نن وږي کړو سره نن بیا غوښته یار څو نه برګر چې خوري سره خوري هر څو کباب چې خوري سره خوري خاص کباب برګر خوري یاران یا نن به دغه رقم نن بینډي شلوب کس بینډي در په خور ورن مون دیندې خو ځنګ دیندې چار ورځ دیندې چار ورځ وښي ویغه وښي واکه تا چې د مؤمنانې اوخره شری مستاسی بیندې خو والا سید وروره نه جوړه یو دانه بو وای بلان ماشم از انونم کیر زه خیرم برا به زود از یو بل زم زود خیر چی شتر تو امنه پاتس نگی زماندار ماسک از وانان ماسک سر اخلاص مثلا لژن کې زړه راپورته سو مستمندای بر وړی دی تا خو غلای چپس الحمدلله شکر خدا نو دا خو راکیم دون ډیر سندره دی اوا چا پر چم پک شو رکھتی اوا هغه چاره ورا پورته کما او کسرو مصری او کمپوست او ګورما هغه د خبرغونی ته ځان نه چم تکي د غزل شېم کنی پر موږ پر ته څه پارک دی وروره په خدای کوم ته چمتی نه د خبرغونی ځان کسر سره و за касар да сарабам мазе рапорта ка касара сарабам зер сарабам кале мен кола вос мен да сарабай бас тир гзели гор 15 паш маха джи адаш тилта прочеже магар ага да хравони неже да бандар гзели джи да чи беда хера дар яу бандару китаб шим сар равай стали да хера барж бе иншалла сат чером я вос ми сат рачет за касар сарабам лила ондила батра барам раза каландар са гзелу ва рора کلندری و کلندری کلندری لی ولی اولیاء دوست مولای دوست مولای اسم جی علی حیدر شیر خدا زورور او علی ولی علی ولی پسخی مسمای دوست مولای دوست مولای ای سمجی علی حیدر شیر خدا زورور ستا پر کا پیو مزار اور انوار سیونج زای دی اصلی ڈاکتا اسرار پزاڑ شار کے مزار دا غادی دوست مولادی دوست مولادی ای سمجی علی حیدر شیر خدا زورور پانی پلا دستگیر علی ولی و علی ولی کلندری لی ولی اولیای دوست مولای دوست مولای ای سمجی علی حیدر شیر خدا زورور دواد صباح باد بسم الله جان الاخلاص کلندر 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 زی مس کلندر پر سیور مزار مزار دلال شاباش او کلندر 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 زی مس کلندر پر سیور مزار مزار دلال شاباش واه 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 نو بس ماشان منځو الله جا
جل جلاله ما شام در منزه وقتی ملګرو زله خیر سره ما شام نونس کو او د ما شام منزه ورسته کومنچور پروگرام شروع کیږي هغه ډیر جالب وي د زی د خیر پروگرام در فار سره تاکید کو مسلې او غالي ورته رواخه نظر غالي رواخه دغه مسلم رواخه پیدا مره دغه غټه مسلم رواخه قاضی ملګرو چې منځ
شروع کغرا زرا السلام علیکم ګورو جوړ اس په خیر اس خیرته دا امینه پر ساده د خیر ته و ټیک ټاک مرته خبرې کو د خیر کجبند ټیک ټاک درزو د خیر از موږ یې ورو کو سپور موږ د بل څه وخت ده هې پیدا به کې امینه پر ساده بل خوش کړي بل مور پروانه کې مور مشر دی نو ما وسول ته ولا خوش کا وکړه په دې خو ما در ته ولا غیر ازر به نو غیر ازر ولا خلک به کارونه لري ٹول را باندې ګراندی خدای به جلا را باندې ګراندی په دې را باندې ګراندی سره اخلاص او چې دونه نکې کښنه وچ سړی او دوه غنده غټي غټي لوبې کوي او هغه په چلنج خبرونه کوي نو نن مو چیلنج خبرونه ګرځا کې نه د کړې یاران دیس ځانون ورته وژ کړې و دیس درما پورې به یې ځانون ورته وژ کړې زه کور زغې وژ راوتلم ته به د کور ګرځا کې دغه وژ راوتلم خو خبره ده د سر اخلاص او چې نن می لاغ وکړ نن می چیلنج خبرونه نه وکړ ما ولا غې ځنګړې خبرونه دغه وچ پاوته کې یو ځلې دوه ځلې درې ځلې مثلا نو سه ار ورځ چې سبارې قدر کمی قدر کمی یا دا کوم وچ په میاش کې پاوته کې په دوه او تو په کال کې څنګه دی یا کاک به خلیر وخت په کال کې واو راسی او غم سره سم شانو خو داخل کو ډیر انتی کانتی کمنټونه ته پرېشي وای دا کښنه دنګر دون نه کې و ګولا سړی او دون خله پروردګار ور کړی دا به خل جالي و زه څه دون خله خو لا را کړی د مونږ رس کو زم نه کړی دا غوښ خو کښنه مان وېر داخل جی مونږ په دا ځای کې به غټه دا وای ما زه په خپل ډاکټر سره نه ډاکټر به ولار سره دستون نه کې غټ کې هغه مې چې دا کې د جزای پر رالي ورتم دا را کړی نه کې ګرم پر تر وګورځي وسلې مس ار مې چې باندې چیر کې سوي چیر به کغه نه کړی د جزای په ورته زرا وېستې ورتم ته دستون دا را کړم کو سره وته وای غښونه بکښه کړه و بلم بکښه کني غښونه نه لري یا له دې دا یا ته دا سپورت کا یو یو دا غاښ دی بل دا څلو راځي زه ځاګه واخې دوه ورځې د اورول ججر رومیان تر بس سره سره نور تاریان ست سره کم رومې خور په تیس دی دا سیالي یا دا خطرناک خطرناک لوب هم هغه د چا پر چم باندې هر څوک نش کولای چې لا محمد ولی محمد نو خامہ خاغه د چا پر چم باندې ځوانان دي نو څه غشتنه څه خوایش بلري نو په دې خاطر دی لوب ته ځان چکی آماده کی او بیا چې دی ونه کې نو څوک به کوي دی د دې شو کارمندان دی د دې شو ملګری دی نو دی خو باید چې ویک فوسوله زب مصرف سامان دا سیستم او ترتیب د ملګرو سره په ګډه مثلا چې ورته برابر او گای ما سپانسر کړي دا چیلنج خبرونه گای دی سپانسر کړي ساده خلاصو هغه به موجود تکو او تاسو دا نور به کوي او پراتلونکي خبرونه کې سره خلاص پراتلونکي خبرونه کې زم در سره خو زب پر دې باندې بیرېږم زوام کچیر مثلا دا برخه ما وګټلاوه دا پروگرام کې مثلا ز برنده سولم یا مثلا وړنګ سوم یا کامیاب سوم نو ما ته به څوک جای زره کی مرګری در کی ها مرګری مر په ځای باندې کوم سره کی دا کار نه دی نو ته مر سره کوم کې دی بس تاسو سره څه و نو زه خو دا دون زره غونې نه غونې زه خو ډیر غواړم مشرن کای کی بلا مرون دوه چ مش بلا ډیر غول دا کدا نستون دي سره جو څه چا و وی کچي مال دې دا نه دي سره دا نه په غور پر لاس بجې م دوړو پر سال پر اوړي سړي سزي اختر بي جو لا په ملو لا په بوله سا غون پر سال لانی وي او چې نه ته ما خوري اسې الله ورسوي مش جان سخبل مهنت کړلی مال فتوا د نور مې موګر گائے وقت بیا زیادہ
بیا زمره بل از هغه کسره خیر الله دې مدر ته ژوندې لري ان شاء الله تعالی مشکل نشته اجغاټه کمنټو ته براسو او دا شنه چې بیا ته وانی سم خیر سره کژوند په کمنټو کې خبرې کو نن بعد دو د پیسلا وکم ولګر کمنټونه پریش دي موږم پیسلا کړی دا ایوا دې کومه کومه زغلو موږم پیسلا پرون پر وکړله او لیدونکو ته هم قضاوت پریښو نن باغه پیسلا موکو چې په دې دوه کې څوک ګټون کړي او دا اوس هم درته وایم دا خو پرون لوبه مثلا لمړنۍ برخه وي څه اسانه څه سخت خو ما سر نه کوي اخلاص سر اخلاصو راتلونکي خبرونه کې که مثلا چیلنجي پروګرامونه وه دا یو نفر به د پروګرام د سر څخه تر پایه پر دارې وسره چې په لوبه واچو مثلا په شال دا به تر ټولو ماته یې بیا ګټونکی کېږي او نو خو اصلي دغه شکرداش نه کېږي چې ستا خبره څلور دانې پنځه دانې رومیان وخوري بالا دې نو ته ګټونکی سي پرون پروانه کې شروع وه ولې په راتلونکي پروګرامو کې به چې ته ګټونکی ته به د درو څلورو کسان سره په شالي کې وځې او هغه څه بیا هم ګټې نه کله کرهګي چې در ووځي ځانو راګي وای هغه راکم کرهګي مګي مې نه جلدی سر ځخ خلاصو دا خو نو وځ دا راکم دي نو وځ دا راکم دغه څه دانه رسور ته وای شمله د خیره تر تړه مده خیره نو وځه شمله دې څنګه شه خوند راځه فرمایش مې وو فرمایش دې نن مشه سامتاله نن سامتاله دم غللی نو ودا خو به جایزه پار کوي که څنګه مثلا ار ورځ د پیسې هم نه بل ورځ به درځي کې مته شان کې سه زه خیر سيدي مختبه ګورو مختبه ګورو نو راشي ملګرو کمنټ څه شو ما کمنټونه به زما عايز ورته وایم ما خو دا و ما په زور ما وکړار ما ته توانی خبر خو بني یو سوله تلس کمنټ سوي د چابه برکه نعم خبر دا کمنټونه مرنج جیکړه لملګر کمنټونه ډیر کړی نو د پرون په اپیزود 122 کې چې مینفال شو چیلنج پروګرام او پاتاسو هغه د چا پر چا باندې یو اډیکا ما زه د تاریخ وګورم مثلا پر جلسه د جون د څه څه پورته څه مثلا اوس سوال سم ده البته اوس یو غړي بعد 15 لس کې د جون نو په دغه شپه باندې پورته شوی دی دا پروګرام یو سل اتلس کمنټ شوی دی او تر اوسه مهاله پورې 300 کسانو کتلې نه نو هله ده چې کوم کسانو کمنټونه کړي او چا چې کتلې دا پروګرام هله ده هغه دا پروګرام در سره څه کوي سبسکرایب کوي مینه فال شو یوټیوب چینل در سره څه کوي سبسکرایب کوي تاسو سبسکرایب موږ ته هم پیدا کوي او تاسو ته هم پیدا کوي تاسو ته په دې پیدا کوي چې موږ د اړې ورځې نوې اپلوډ اغه صورت وايي نو یو اپډیټ پروګرام یا شو تر تاسو پرې درسیږي او موږ ته به ګټه په دې خاطر باندې کې چې غلیدونکو ویوز جديږي او پاتاسو ملګری تشویقیږي په دې خاطر راځو یو سلاتلس کمنټ شوی دی په دې کې شیراز کاکړ لومړی کمنټ فرش دی وای سلامونه منفال صاحب او ټول دوستان ته منفال صاحب ستاسو لپاره یو شیر ډالی کوم تنګ د سم پجنګ د سم خوستا د در ملنګ د سم اے تنګ د سم پجنګ د سم خوستا د در ملنګ د سم مړ مکه منصور مکه پدار مکه خویار مکه زموږ یار اورور ډیر مننه تشکر کور ودان کاکړ صاحب ژوند دی وسه شکول او پزلفوري سردار ولی نور وای ډیر مننه تشکر او همداسي شفیف انمو لیکلی دی وای اول کمنټ ډیر خوندور ویډیو ډیر مننه زلګه فضل احمد شیرزاد څوند نوم دی فضل احمد فضل احمد رور کمنټ فرش دی ډیر مننه تشکر او همداسي ډیر شو پروګرام مو ډیر مننه شې انتخاب مو دی نصیب کینګ وای ډیر مننه تشکر کور ودان الله دې خوشاله لره او شایسته خبرونه شایسته کندهار ماشاءالله او اجغټ غټل دا وای عبدالی بابا وای اج غټ کټل د مازی حسابې سیدی یو نفر نظر پښت وای اج غټ کټل نه او نورشا وای وای سلامونه اج غټ ته وینر نه پېرم چې څه ویلې دي ښه خیر او همداسي وای به شک ډیر خوندور پروګرامو چا په خېس به وای به شک ډیر خوندور پروګرامو یو دې کا
مینفال صاحب یوازنی شخص دی چې نوښتونه په خپل شو کې راولي او د ښه فکر لرونکي شخصیت دی. ژوندی وسه د شو څخه مو زیات خوند اخلم. خاص سلامونه نصیب الله جان او تور جان ته. امین خان وای ډیر زیاته مننه تشکر ستاسو له فکر څخه. میر خان وای وای چې غټ وګټل حسابا نه دوا سابانو بلره خبر ولې نه کوي تاسو یې زړه ته ګوجدار کم یسم وا وا خوشاله کیږي زه سره مرګره یم زه کومه کې غره نه پاره دې وایې کچشتي زم په دغه اوس خو به خسر بده دلایم ولې بس نو ال مو پښتو اوس سفر دی کالج ولې لښکره شوی غرمان نسبن کوي خوړی وروره مریض زمه بشي سوی دی خو واستم دلته نو خوړی کیا کالج خالص تم بیو خوړل ش سیدی څوس ولا دوا دوا سلام د مینفال شو ټول کارمندان ته زما د خو سلامونه ورته وای سوې کومت لجان ته زما له طرفه ایوان اړي سلام دی افغان ورک وای ډیر مننه تشکر سلامات دی علیکم سلام سلامونه مینفال صاحب ډیر ښه پروگرام دی ښه خوندې و کی زې الهام د کناډا څخه هم ډیر مننه تشکر الهام جان سلامونه مینفال صاحب او ټول ملګرو ته علامه همیشه د خوشاله را بیخي خوندور پروگرامونه موجی ماشاءالله حمید خان وای ډیر زیاته مننه تشکر کور ودان امید خان اس ای اس کی کاکر دی یو خو اس کی کاکر خور کیده دا بیا بول کاکر دی د جنوبی پښتونخوا څخه دی شایم مینفال صاحب دا ویډیو دی ډیر ښهسته ده خو حیران ام سم دی ویډیو سره سونی مهنت کوي د وادیسه علاوه دی چینل نور هم مخته بوسه نو صرف ته بلکې د ټول افغانستان سره چې کوم یوټیوبران دي ګرته مثلا خوشاله کیږم او د الله پاک جل جلاله څخه دا غواړم چې مخته بوزي زه مو خاص د جنوبي پښتونخوا څخه ستاسو ویډیو ګورم ډیر مننه زه اختر او اختر شا کاکر دی د کویټ پښین څخه کیا دا به بول کمنټ یاد غو اختر شاه کاکا او همداسي زما سلامونه و ټول یاران ته ډیر زیاته مننه کو او بل سمیه فنامو چازل را لژل او سلامونه و احترامات مینفال صاحب یو دې کچ مزه دا نشتل ته څنګه سره زی بسو دې نه پېژن چې پرابلم څه دی مشکل څه دی وای ستاسو په ټیم کې نصیب الله او اجغت حمد استورجان دغه درې نفر ډیر خوشاله ځوانان دي ټول خوشاله دي خو په دوی دغه ویډیو لا شایسته وی هله لرم چې دوی هر وخت په پروګرام کې وي او ماشاءالله ښه پروګرامونه جوړوي خدای مو کامیاب لره در افغان سره اجی جلیل احمد اومیل امل ګور لپاره چک چک وکړه کرار ډیر مننه تشکر او هله کوم زمانو په ویډیو کې واخلی غټ مینوال مېم ډیر مننه تشکر کور ودان تاسو لمنې څخه امید جانه صحیح سو خوشاله سو امید جانه او خپل رور به لیږلې دی الله اکبر الله اکبر او سبحان الله ډیر مننه تشکر کور ودان جنت سي مزمل خان وای سلامونه تشکر کور ودان سلامات دی علیکم سلام نزیه علی لیکلی دی زلو نه راستولی ډیر مننه تشکر کور ودان سلامونه نیکی هلی مینفال صاحب ډیر ښهسته ویډیو ده ډیر زیات می ورته خندل د چیلنج په صحنه کې علامه همیشه خوشاله را چې زموږ په خلوص کار اولی ډیر مننه تشکر کور ودان ایمان کندارای صاحب او خاص چې نصیب الله جان راغلی دی ډیر خوند پر اخلم حاجی جلیل امید د کناډا څخه ډیر مننه کوشش وکي یو کمنټ کې چار څواس یو کمنټ پرېږ دی ډیر بشي ځکه که ډیر کمنټونه پرېږ د نور ملګرو وخت نیسي په دې خاطر کمنټونه هم ډېر ایږ دوه درې کمنټه مه کوئ په یو کمنټ کې چې هر څه ونده ویژدۍ کښېږدي هر څه چې وایست سلام افغانستان زه علامه آباد لره کوټې څه مینفال صاحب د یارانو څخه خو دې پوښتنې وکړې خو ستا خپل ستونزې بیان که ته پر هر پروګرام کې وایه زه در فریشانه یم ستا بچان یعنی واده ستا کنه امید لرم بدا بدی گره گورم تاسی او چه کمنت لیکلی دی الحمدلله زه شکر دی هر چه لرم خو خبره داسی ده زکر دی مشکل چی رو واورم
د دې مشکل ته او د حل لار پیدا کوي سم زما مشکل که زه په تاسو باندې واورم به لره به ما سوا څوک د حل لار نشي ورته پیدا کولی په دې ناستو کسانو او ملګرو کې او ځکه به چیرې مثلا وایم په ویډیو کې خپل مشکلات او ستونزې هم ماته خطره ده او هم زما ملګرو ته هغه له حرج د هر طرفه څخه چې وي پوه شوې نو زه خپل مشکلات ویډیو کې نسم ویلی نو یوازې او غرف ته ویل کېږي ستونزې هر بنده لري هر مسلمان لري هر یوې لري د چا د پیسو مشکل وي د چا د کورنۍ جنجالو مشکل وي د چا کورنۍ ستونزې وي د چا د کاروبار مسلې وي د چا نورې مثلا نور طرفینو باندې فشارونه وي نو هر مشکل هر ستونزه لکه څنګه چې دوی لري موږ هم لرو خو بس دا دی چې ویډیو کې نه ویل کېږي زما ده د دوی مشکلات که زه واورم د دوی مشکلات داسې دي چې یوازې په دې کې مثلا یا د دوی په کورنۍ کې هغه ستونزې هغه یو دوم کس چې پکښې لاسوهنه وکړي شاید ورته حل یې کړي اما زموږ غټې غټې ستونزې دي غټ غټ مشکلات او ستونزې مې دي هغه یوازې رب ذوالجلال مثلا څه کولی شي حل او فصل کولی شي خو تاسو کې هم د چا په واسه فرا ده خو ولې موږ وایو نه ځکه چې که چیرې ووایو زموږ ستاسو خلک خو تاسو ته معلومیږي چې د دون نیکې خبرې څه خبره ډنډوره او ډره جوړه کړي نو موږ نه غواړو چې په دې خاطر باندې او همداسې ادیب کاکړ وای سلام نه فال صاحب تاسو ته او ستاسو ټول ملګرو ته ماشاءالله ډېر ښایسته پروګرامونه لري او زه ستاسو د پروګرام مینهوال یم ما درې کمنټونه نور هم کړي وه خو نشر نه سول هیله لرم چې په راتلونکي کې زما کمنټونه نشر کړي ادیبا کاکړ له امریکا سه اوس دا د کمنټ واورېد ډېر مننه تشکر ادیبې خور وای سلامونه مې ومنئ مینه فال صاحب نصیب الله جان په سیالۍ کې اجغټ وګټل علامو تل خوشحاله لره سلامونه نصیب الله په سیالۍ کې اجغټ وګټل ښه دا درې سوه اجغټ وګټل نصیب الله خو وکي شیر احمد وایي سید شیر احمد وروره کنات لرو هلو بچ د داج غټ بغټن د څلور نه څلور څلور وای سلامونه شست خبرونه علام خوشاله او باد لره اج غټ د سیالي غټن کیسو د پینځه د پینځه فورم ودان زما نظر دی ومني او دغه شفیق رسولی کمنټ پرېشي وای شست خبرونه علامه ژوندۍ او باد لره جغړ د سالي ګټم کسو کور مو ودان زما نظر دی ومنه اسرا خان وای ستا نظر چی شو چې زه ومنه نوروز کمنټ نه درغلی او زهور احمد نور هم سوست کرام پرېشته خوشحالي وای فضل پوری منفال صاحب او نصیب لا جان غټلې ده منفال صاحب د فانتاسي علي سرافون شان دا نظر نه پوهېږم او سارا عزیز دغه کړي دي وایي نصیب الله جان ګټل دا یو سلامونه برینګ سو مین چینس د ټو شور میک دا چې بیا زه پرې وایي سم زمیل خانه وی لاب یو یور شو ډېر مننه تشکر لاب یو ټو او د نشبه په سیالۍ کې اجغټ وګټل دا شپږ شپږ پنځه شپږ خو نه مکو دغه دی خو کی سلامونه مینه فال صاحب خدای دې وکړي چې ملګری دې شی جوړ وي مینه فال صاحب زما په چینل کې د نصیب الله جان لپاره پښتو د شعر سره سندري پرتی دی هله کوم نصیب الله زمزمه کړي سمه د ډیر مننه تشکر کور ودان رو تشکر او د د خپل شل کتاب سندري زده دي زمزمي زده دي خو خبره دار چې وخت نه سلوت چې کوم یو دم زړه خبر وکم په دې خیر بیا چې لایف سره اس پروان ها ویا سلام علیکم د شورت زکه تور جان رور لپ خوله کوي نصیب لا جان رور ټوله خوړلې وو برندان نصیب لا جان رور سو هر دا بیا سوای پرمیانو په دغه کې وای برنده دای سود غټلې ده مله نظر ما ویول بل نو فرسل لا وبرته دا اوس به دې یو دوړو فرسل دا زمان باندې بل دغه سي نو دا اوس څنګه مخ مخ دغه نه دی دغه مینه واج نو دا سیدی وای سلام به خیر شو پروګرام دون غټ کمنټ می کړی وو هغه نو ویلو هغه نو ویلي خیر پروانه کې پی د محمد بیخي ماشاءالله دغه کله پرواز راړي اخلاق وای ته وای پیدا محمد ماشاءالله بخیر شو انسان
خیر سه الله جی شاد او وای پس لپا کدی وای سادی کدی مننه خواهش کن وای راستی مننه وای انسان دی وای په خدای د زړه را باندې ګران دی مننه خیر سه په موږ هم ګران یاله جی شاد وای ستاسو مینواله له جرمنی څخه په پل البته ستاسو مینوال له جرمنی څخه په پل شرې چې اوس برندار ده د خبره سره څنګه کار ډېره زیاته مننه تشکر پوپال صاحب وایي سلامونه زه د نیوزیلینډ څخه یم ویډیو ګورم ډېر خوندور دی انشاءالله په راتلونکې میاشت کې کندهار ته راځم د خیره محمد نبی وایي ډېره زیاته مننه تشکر محمد نبی جان وایي نصیب الله وګټل ستا د شپږ وه سلام مینهپال صاحب تاسو او ستاسو ملګرو ته او زه محمد کایل پوپل د لندن څخه پراجغاټ او اسان الله جان می ډیر سلامونه وه او چهار وخت افغانستان ته درسم انشاءالله ستاسو سره به حتمن وینم ډیر زیاته مننه تشکر محمد جانه خدای دې په خیر راوله او اجی فرید از وینر اجی فرید ګټه دا دغه هو یو بل مو وینر یاد کړي او سر د خلاص دا ته استا ته چانس وو دا رینا خان وایي رینا خان وایي ستاره دوه د دا تاسو وو او د میګي چیلنج وکي سپیشي میګي خوش بلو کلر لر واچوي هر چا چې په یو منټ کې وخت کې درفایه څکړل ختم کړل شدي میګي میګي چې امیر حمزه وایي سامه ده دا نصیب الله واده کړی دی جواب راکړي عرفان افغان وایي درو پنځوس مخ کې کمنټ درو پنځوس دقیقې مخ کې کمنټ کړی تا واده کړی دی یا دا مجرد دی کوزداله نه ده کړی وسپ سور ګرځو او همداسې عائشه بابا وایي وایي سلام علیکم مینهپال صاحب ډېر زیاته تشکر علیکم السلام ورحمت الله وبرکاته نصیب الله خو دواړه چلنجونه بایللي دي په دې هیله چې غوټې مو ورکړي وي فرود کې خوا دې نه به د بې مننه خانۍ خانۍ ده که خانۍ بابا مشکل نشته وروره هغه ما سې وازاره ورځ فرود کې لمبېږم خان بابا ستړي مسې وروره په خیر از خیرت دی بیا هغه ما سوا موږ فرود کې لمبېږو نو بیا که غوټې یې مشکل نشته لسې پنځلسې ماته فرق نه راکوي نو دا مینهوالې ته هم دا دغه پرېښې ده سلما سلیمان لیکلی دی وایي سلام مینهپال چیلنجي اجغت وګټل نصیب الله خو تای کرار د نه نه چا سره ګډو یو خو بایلل در شه ته د نن خو نه دی خسي نو او نو د خو مې اس نه شي اجازه غټو شه دا نه السلام علیکم ډیر دعا تاسو ته کوم الجمعه مبارک ویم عرف الله دې ټول خوشاله کړی یا رب العالمین تکبیرات ما هیروی استغفر الله نه هیرو ډیر زیات مننه کو سلامات دی علیکم السلام وای سلامونه ستاسو گروپ ته یو د دوی پروگرام هم پکښ راولی او بل اجغټ او ولی محمد دی غیر او بس ولی محمد ولی مات ولی ما جات کړی ولی ما جات کړی چیشتی؟ ما کنی جکی جاگا ناورا اول خورور دا نور مسافر ورون تا سلام وایم او بل زه چې هم دیز ما او مارک تا سودا ده که څنګه وای نو هغه یو دوه سوه څلوېښت کیلو دی زه اته شپېته که څه یم نه بل دی د دوه ویشت کال دی زه د اته څلوېښت کال یم اوه ډېر سره لېر یو اوه چې زما پر غاښ سړی وای بیا له یو ګزاره به بالله مشکل نه لري چې له ماما کاکوچ بغل ته ناست
او اجغات کرا سر زغلی لا دغسی او دغه بور سره وکو یا غی خو ناکامه کی راجغات او شخر ډیر مننه اکی محمدی او د کمیونټی پرشیو وای مینا فال صاحب سلام علیکم. علیکم السلام. وای دا مجرد کوم رخصت کړ نه ولی څه مشکل دی هغه چهار وخت تو بیا سمسو لخولې سپینسر ارمان شو وخت بیا کوله سیلته شو ته راش غلنست حمزه سرفراز پرون چې کله شو خلاص و پر دولس بجو رالی یعنی په دولس بجو دی دلته شو ته راللی کومنټونه ډوډۍ موږ سترخان او ټولېدی اوه چې دی راللی په یو داسې جالبه سټایل کې رالی چې ما نصیب الله جان دروازې تر واستوي مال دروازه خلاص کړه چې څوک دی یعنې د موږ کورته خپله نه دی پېژندلی د موږ دا غوښتله چې مثلا هغه د چا پر چا باندې موږ امپرس کې مثلا حیران مې کې په یو داسې انچکه شکل کې راللی چې موږ دغسې ورته کتلو چې دا دلته راته ولاړو نه مې پېژندلی یعنې ډېر جالبه اکټ کړی وو چې راللی خو هغه دلته چې راللی زم څه نه څه ورسه خوابادي وم سر دې خلاص وم خیر خو بیا هم روغپړم ورسره وکړي کښېناست یو ګیلاس چای مو ورکړه دی سر دې خلاص وم هلته ملګرو ناست و ملګرو سره یې بانډار کوي خو هغه د چا پر چا مې زه په واقعیان یو څه نه څه ورسه زیر شوی وم خو آبادي وم نو په دې خاطر باندې ما داسې چندان لفټ نه کوي ور او کله چې تللم لا مې سات ورته وکړي مال راځه ځې ولیا نه ځم سر دې خلاص و زه ځم بل ځای رات کې زه چیرې ځم مال صحیح دی ښه خیر موږ د ده د اصلاح لپاره وایو موږ چې دی یو څه اصلاح شي څو ورځې بعد به بیا ګورو چې دی لږ نه کې اصلاح شوي بیا به راځي وایي سلامونه مینه فال صاحب د مجرد کاکو مازې خدا به اصل کوې ښه کوې د شو څخه ایسته څومره ډېر دوستان شته وایي که ډېر ورسره په تکلیف یا ستاسې ټولو نور ټوله ماشاءالله ښه انسانان دي موږ د هیچا څخه په تکلیف نه یو مشکل نشته خو موږ د ده د اصلاح لپاره کوشش کوو چې دی لږ نه کې ځان وپېژنې کور ودانه وپېژنې مثلا خپل بچان وپېژنې کور وپېژنې ژوند وپېژنې او زندګي وپېژنې یو بل مسلمان وپېژنې او پاته سو خیر به غواړو مشکل نشته کمنټونه خو نو یو سل اتلس دانې چې تاسو خو نو دغسې کوي ګورې نو سلامونه نیکې هیلې مینه پال صاحب تاسو او همداسې دنده مناسبت چې د ملګرو شخصي حالات پر سوشل میډیا باندې نشروي تاسو باید اول له خپله ځانه څخه شروع وکړئ بیا چې د ملګرو څخه پوښتنه کوي هیله لرم چې په راتلونکي موضوع مو ملګري باندې جوړ نه کړئ ستاسو ټول ملګري د ډېر مجرد سره ستاسو سره ګرځي هیله ده چې تاسو همیشه د دوی څخه منفي استفاده ونه کړئ سردار محمد وایي تالی د خیره ستاله د خیره چې زه د دې څخه غڅو ورته وایي یو پوښتنه کوم یو دغه کوم ما خو دلته د بی اتفاقۍ موضوع پرون وټاکل پر دې باندې بس وکړي بی اتفاقۍ تاسو په مشکل راولي په تاسو کې ځینې کسان ستا سر د خلاصو چې بی اتفاقۍ او بی اتفاقۍ باره چې مثلا په مشکل راولي سردار محمد وروره خوا مه رسبه د سر د خلاصو دانکینه کې کمنټونه مه کو ما د چا ما څوک په زور وپوښتئ سر د خلاصو چې زه خو به مشکل در تو هم تیره لوای شي خو نیسې علولې نو ولې نه کې دغه کوي ما خو دا مشکل وویلې دا بل مې وویلې دا بل ستونزه مې وویلې دغه ما داسې نه دي ویلې سر خلاص هغه ته ما وویل سر خلاص شمال د بې اتفاقۍ یا ویش اړوند مجلس راسره وکړي دا خو کومه بده خبره نه ده نو ده ته مې وویل مال ته په څه خاطر جلسه وایه بل ته ما وایم چې مال ته اوس واده دې وکړي ګزاره دې په کور کې څنګه ده زه خو به خامخا یبم ابنس کې موضوع ټاکم چې پر ما راغلي زه م هغه بحث پکښ کوم دا هم بحث پکښ کوي بل هم بحث پکښ کوي بل هم بحث پکښ کوي خو دا موضوع پر دې باندې ټاکم موضوع چې موږ کله وټاکل سر اخلاص خامخا به یو کرکټر ته پیدا کړي سر اخلاص چې هغه بحث وکړي زموږ د درواغ موضوع نه د درواغ بحث د بیت پکې روان موضوع مو وټاکل د ویش د دې باره کې دا هغه کیسه هم پر دا راغلي هم پر دې راغلي هم پر دې راغلي هم پر هغه راغلي دا هغه کیسه کچیر تمثیل کوي سر اخلاص هغه به دومره خوندور رانیسي کوم چې مثلا پر چا باندې په حقیقت ژوند کې څه تیریږي هغه په خپله خوله بیان کړي مثلا په حقیقت ژوند کې زه خپله وای دا رقم یم داسې وم دا رقم سوم دا وای زه څنګه وم دا رقم سوم او بل وای زه دا رقم وم داسې سوم داسې کمنټونه مه کوئ سر اخلاص تاسې زموږ په مابینځ کې بې اتفاقۍ راولئ سر اخلاص موږ خپله نه کوو
خو امره سبد سردار محمد ورور هله کوم نو خو ما خو د دې تا ته ویل مم زه چاته وایم زه د خپل شخصي موضوع تا ته وایم تنه سره علاوه ما د دې تر دې موضوع چې ما بیان کړل خو ما بدانې ویل سر اخلاص چې وسته د موضوع رال کما د څه خدای د موضوع ما واوره در پر دې باس وکي دا بل سره مداغه سواره چې مال پر د موضوع باس سره وکي دا خو بد کار نه دی او نو دا خو بد کار نه دی نو په دې باندې ترمیان په خړول کې ترجان وګټل نو شباب په چښول کې اجغټ وګټل خو ورڅخه توی سوال احمد رحیمی وای ډیر مننه تشکر کوم دا یو لس سلام علیکم نه فال صاحب خوندور پروگرام دی اما په نظر حاجغټ کاکا وګټل او د کمیټن هم داسې خوند کوي چې د بل ورځ د وای او د چیلنج هم ډیر ښه خوند کوي نجماله کینډا څخه ډیر زیات مننه حاجغټ کټون کې دی هغه بل توی ول رحمت الله خان وای مجرد لا اول اخلاق سم نه و اول د واده بغاری وهلی او وس وای ساتل نه سم استفا ورول ک نویل سید وای هغه په ما پر اړه لري ورور اخلاق اخلاق مهم شی لومړی د چا د اصلاح غوښتنه کوي لومړی د کاست اصلاح غوښتنه کوي موږ وای چې الله دې د ایت ورته کوي څو ورځې سزا ورکو سره اخلاص شو د خپل اصلاح سي خپل ځان او پیژنه سلامونه مې نفر رور او ملګری زوان نظر مجرد کا کوته د دې چې د حیوان په واسه کې چرګان او بزید لودای نو بشوای هم یې هغه او هم شیدې ورته کولای او د کولای سوې چې اضافه شیدې او هغه پر نور خلګو یت کندران باندې فلورلی وای او یا یو شایعت ورته مثلا تر لاسه کولای سوې اقتصاد به اقتصاد په برخه کې به هم د مجرد کا کو سره ورسته وای تاسو ما نظر او فکر کوم د مجرد کا کو په ګټه وایم هر کار زحمت لري او پس له زحمت بیا راحت سته مننه احمد رحیم می د امریکا څخه رحیم صاحب تاسو خبر وکړه کوم چای واند ته مثلا ولر د پر ځای کې د یو وای ویزه د سیبل صدر لودلې ساتنه وکول خو وخت تیر دی سپنجر دی سر د خلاصو او پاته سو دغه چې دی وای ډیر پر ما ګران دی د ډیر وخت سره کلونه کلونه ایس وخت مثلا د ایوان د تولار دی نو هغه د شخصیتي شخصي کار دی مش په هغه کې څه نه سواله ورته ویلې مو دی مشکل ورته ویل چې دا ایسته ک مګر نه حاجی وین نصیب الله چیټ وای داتسو دغه ویل سو السلام علیکم ګران ورور دا د میرزا سید فنامه باندې وچول د وغټل د غلط خو سلام علیکم ګران ورور ډیر شپ پروگرام لاره کامیاب مو غواړم خوشمند يم چې د عبدالولی په فامیل کې خبرې پرېښ دی مختار احمد خو زه خمه خبرې نه کوي تاسو خبرې کوي تاسو پښتنه کوي محمد ولی شي دا خو چې دیم د تناسې زده د پر مخ هم خوند درته وایم دا خو نمر دې خبره کوي چې د به توان کیږي مر دې په ګټ کې خبره کوي بی بی فاطمه کمنټ کړی دی و دې کچ ما زو ګرم خپل ته نشته نه څه سره وای سلام من په شباب زخ په اقتصادیه ستونزې مشکلات لرم الله دې را ته حل کړي کنه په خدای نصیب لا په خپل حساب دې د زر سویدی نصیب لا واجب یک دزله سویدی بی بی فاطمه وای وای زه خپل ستونز لرم مشکلات لرم کنه ما لدی سره کومه کارکاری کوله او دی رسور ته وای دی دواړه دزله سویدی پس تشکر علا دی ل خپل خزانو سره د دې سره شو کی چې ستونز وی د ملګرو علا دی ورته حل کی و امين تشکر خیر اوسې خو چې ما زی یو زلی د انټرنیټ سمسه وای ولازما
رافورت زوان دی جرمنانه بی بی فاتی خیر خیر سپا وای دا ولی بیخی دا رسوی دی نسیب لا امیر حمزه وای کیس ولا در خوند وکی مننه یو جهان احمد کیس تیر منن شکر سلامونه من فال سه پروگرامونه مجرش کلی دی خصوصا د نسیب لا جان پراکتاگ جیر خور زوان دی بل دا تور جان دیر خوشحاله د پروگرام دملاتیر دی ورسره د جغټ صادقانه انسان حافظ البته انسان صادقانه انسان دی پیدا محمد حافظ محترم حکمت الله او همداسې سام پوپل در دې ځای پر راوړې سې دي سوای سزا خالي دی چای منګرو سس په تاسو کې ودا د کمنټونه نه جز دا چې تاسو وایي تاسو مشر نه مسته کاری او مجرات کو د سټایلو وردی هوډ میکړی چې یو پروګرام کې درسم در سره کینم بل مې نپال سیب تاسو خدمتونه په ډیر سټایلو ارسي خصوصا ستا صادقانه د خیر کارونه چې تا کړی دی الله جل جلاله هودي همداسي متحد لره ورور مو احسان الله د خوست ولایت څخه ډیر مننه تشکر ډیر مننه تشکر احسان الله جان د خوست څخه تشکر ستاله مینې څخه و ډیر ښه پروګرام دی دوندې می خندلې دي چې بیا خې اواز غټ وګټل او بل دا کمنټونه بیا خې سم سوالته راز کمنټونه وایس بیا خې شې دي هغه نور کمنټونه خبرونه بیا خې ګډي وډي به تشکر تاسو د ښه پروګرام څخه تشکر اس کا کال ډیر مننه سلام من افال سیب شه ملګری دې ټوله شې دي اواز غټ ماشاالله ډیر ښه ستاندام لري دا وجه خاص د سکیل دی سلام علیکم سلام مسمر کور شاز خیر اس کرره د بیدار اس وې د ګاډي په پلوو پلو چې باد به زړګو وزم زه د کار نه جوړ سم مگر زور سکیل وزیږي یا خدای ولډین کار کوي سلامونه مې فال صاحب ډېر خوندور پروګرام مو په چیلنج کې نصیب الله وګټل او حکمت الله وګټل او په پنتا چیلنج کې اجازه وګټل دا غلک دا دوم درنګ کاستي چې وای وای رومي کې دغه څه ګټل ما په نصیب الله کړی به دا زره چې زه دته وایم زره باندې لا الا ما بنسب کړو تا ټول مال پلاز سبات پر دا خبر شه و تا ولا مال ما بنسب کړی و درې ګور دا پسل سی بالا پراز نه زه مشکل نست سلامونه ډېر اوران د کوم منپال سی یو مشوره در کوم چې خفه نشي د لنګوټه بالا مټړه شایسته ټوپی پر سر کا ګرمه ده او پاتاسو بالا خوان نکی او صدری هم ما غونده لږ ځان چاخ کا پلیز بو البته لږ نکی ځان وای چینج کا دغه دی ولا د چا پر چا منجه اختر ته میواز کاری کړی جنې می صدری رانی ولې د نمی لنګوټه رانی ولې نه می خولې رانی ولې ده نو کمی چیر واسطوانه کې پیدا خدای غسل سره وزه مشکل نسته نو بل لنګوټه چیر شاسه زما پر سرم درد کې ژوند ډیر کار کوم ډیر د دماغ سره ستړی مې ما سر خو می درد کې دا وس می تړلې د لامي سر درد کې سر خلاص دا شم چې دا پروګرام خلاص یو ته پر سر راوخه جو لا دا غسل درد کې سر می ډیر درد کې چې لنګوټه مې تړلې او خو خبره داسته نو خو رباندې ګرانم ده یو خو سنت تر کم ده از موږ تاسو ته پښتون او د کلتورم دی او خبره داسې ده چې وسور سره مختصه ویم یم چې نه یو رقم يم چې بل رقم يم خیر یو دغه حل لار بور تر وښیو د خیر چې په لازم از داس هغه طرف ته لاړ سم سر د خلاصو یو لار بور تر و بسم او د کامیاب په نامه باندې د نفر 400 کو وای د 10 لیټر برخي سره 13 خوند نست سیدی پر هغه ځای خوشاله اوسې او وای نور د مجرات کا کو په سپریش دی کرځي راځي کني تاسو ولیدون او ژ دکړه د خبره بخینه په سپریش دی خو یو بل بند یو بل کیسه خبره په سره وخت خاص کمنټونه کښنی خالص
بس بل بس نسته مجرد که کوخاول دادی تا دغه باس فرا واخسی بل خبره چې سیالی تورجان مګټله او بل خبره دا چې ما د تورجان خبري واورې د ورته جړا مې راغله لستا د شو اکثر ملګری کومک او کاروبار زمینی برابرولو ته ضرورت لري دا خو موږ وایو چې سر د خلاص دی کاروبار او د هسته کار زمینی ته څه لري اړتیا لري او د شو له لارې په مینهوالو غږ کوم مینه پال صاحب کامیابي مو غواړم یارانو احسان الله خوستی د هر یو د هغو سره څخه او څه کار کوې هېڅ کار نه کوي څه کار کوې ته خو نو دلې دغه دغه اشپزي د دغه ملګری مې د دغه مینه پال شو د فارم په اشپزي درولې دي د میاشت هغه څه ورته وایي شپږ نیم زره شپږ زره افغانۍ ورکوم چې دغه ماښام مال دغه ملګرو ته هغه څه ورته وایي دغه ډوډۍ تیار کړي او پاتې سو ګای وخت کزه د ورځې رالم سر خلاص یو چای تیار کی بل کار په دمه نه کو یو ګرد شپه چوکیداری پکوم د دې ځای چوکیداری پکوم شپږ زره افغانۍ چی شپږ زره افغانۍ چی کیش هیڅ نه کیږي خو بس د مجبورې څخه خلاړ دی دغه سړی څو در کی اته نیم زره افغانۍ د میاشت ور کی او چوکیداری کی د دې ځای څخه نیولې یانجه تقریبا 100 کیلومتر خدای پر بایسکل باندې 100 کیلومتر 100 کیلومتر کیږي دا نو مال میږي چې دا څو ها 100 کیلومتر لاره دا سړی پر بایسکل باندې وي یا پر شو باندې در سره پر دوه نو مزل کې سره خلاص چې درې واره دی وږي کیږي دا چې کیداري کې بچان ارسل لري کنه دا سړی زموږ سره په واټل وزن کې سره خلاصو اشپازو دا تله مامات په یو ټلویزیون کې زمر سره مثلا څو اشپاس منګردا دی وس چوکیداری کوي دا خو نو کسبه کړي الحمدلله مجرد دي او امریکا ته که کناډا کې غسور ته وایي سیستم هم سره برابر کړی دی منګر در وسه ځخ نه دی پر کړی هغه لاړ لرخ د خاله خاون جو لاړی ولا کا ځخ پر منجو کې بالا و نه اور و ځخ نسته موږ به تا د پاره په بل ځای کې په ګوزده په کوم ځای کې ته د تبار کړه د خوشاله کسب لري شو هنر لري ملګرو دا د غسو ورته وایي دا کښنی بیا لر کوم بوتلې سر دې خلاص دغه نه کار به درته وکړي چې څه درته وایم ښه تکړه کساب ښه کاروباري ځوان دی ښه تکړه کساب ښه کاروباري ځوان دی چې یوازې و نیم لکه افغانۍ پر دغه سړي باندې ابا ډیرې کبلش دي سوجا په لور ورځ ورکړي نه چې دون ته پور علي نو یو لکه اویا زره انشاء الله ورورسه یو لکه اویا زره انشاء الله ورورسه د لور پر باندې دا دغه سړی پر دغه باندې باندې زه زګاډه مونږ ته څنګه غړي زه وو شو خبر تاسو دا نه ځغې شي چیرې وز ما دونه زمون شته د غونډه زوی لري یا دا د افریقا جغات وس باندې چې څنګه کار کوي ژخر نو دا ورکته دغه دی الله کا پکن ځای کې کوز دکه رحمان صاحب الله خو نو چې نسوي شکه صاحب دی مقصد چې په خارج کې چلی دی چې شلو کس کا صاحب یې زده الله ستانه غویان تراول سر خلاص په څون د وخت کې ټوټه ټوټه کوي تقریبا یو یو ساعت نشوي وی یو سات وو څه په څو نه وخت کې ټوټه ټوټه کوي څه خو نو تقریبا یو په وخت یو په مکمل یعنی شو مکمل کسابه شلو کسو څو نه مرکز دا کار بار کوي موږ نو بس پلار نه کسخ کسابه پلار نه کسخ کسابه باندې مقصد کوم چیرې کسابه مسا په کار سره خلاص دغه دی دوستی لپاره بس مشکل نشته بلر ته غټ بلر ته ورکړه غټ بیلر خو نو سر اخلاص غټ بیلر دي دغه د څو خونه مې نه دا کښنه بیلر څه زغټ بیلر څه لوم واره زړه خیره دي صاحب دغه نه کې ګپ حق خو در باندې خو جل لري واله نه لري اوا واله نه لري اوا او پاتاسو د چا پر چا مې د ګاډي په پلو په لو جباد وی زړګور آزاد صاحب خو سید بړم یا چټم یا او سید نو دغه مې درته وایله څنګه خو جن وکړه د ګاډي زومبکه تا ته څه وایي دای شک کې سبو نار لري مثلا ویل جین کار دی پلیس کار دی ډیر اینو مینه کې اکثر ځاینه خپل فرید سر اخلاص او دغه کار نه کړی دی سایوانو دا کچاري او دا شان ډیر لوک ترتیب او سیستم دی مثلا سره لري دا شپاز دی دا به تورجان دی راک ته څه هنر لري
دغه ولا نه یو مغټ مټه زده ا یم روزانه زده غټ مټروان خو تاسو په یوه چې مثلا غټ مټروان ته سخت اړتیا ده نو د غټ مټروان پیسې هغه چا پر چم به بهر کې تر ګرد ټیری نه مثلا د خواري په باب و د خواري په خو چې شل لسنس لري او نو دغه ځای لسنس به جلا دي څو نمبر مټر چلول یره تقریبا یو شکل هم چل یو شکل ټیلر ګر مټران جز دی ګر کو اتومات یا ګر کو اتومات یان جدا به مټر وان دي او پاتاسو ورکه ده تبشه ته خپل هنر ما دا یا سرویستي یا یا ستای څونه جلا هنر دي یا غمی غمی د ټیم د پاره کښ نه یا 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 ستات څونه شایسته هنر دي ته خپل هنر به چې پخره وکي سلام دي درته الله دې شاد زه د هنرمند قدر کوم سر دې خلاص ډیر شایسته حنجره لري ډیر شایسته غسور ته وای ترانه نه تو نه سندري هر څه مثلا په خپل هنر کې چې هغه زده دي او د دې تر څنګ مدرسه مکتب دې څونه ویلې مدرسه مې ویلې د مکتب مې نه دی ویلې نه ته څنګه درته وایم مدرسه دې ورکه مزه ویلې مدرسه نه درکه مزه ویلې کېږي نه پاس قرآن شریف دې په یاد زده دي قرآن شریف مې زده دي په یاد کا یا په تور په تور مې زده دي په تور اندي قرآن شریف مې زده مو مسلمانان نه قرآن شریف کو به چې زکه قرائت اخو نو به پسو ولا دي او پاتسو بلاغ ګره دا شم ګری دي او پاتسو څو کوټل ولا دي و دې کښنه دې لکه واغ کښنه دغه دي اج غټ وګټل علي سلامونه میرا پال صاحب تاسو ټول تا اج غټ نمبر راکه دغه دې چې کله د پروګرام شروع شي پر سکرین باندې ستا کله چې د زموږ پروګرام غو سیګنال خلاص سٹارټ کې زمونږ نمبر ستا چې هر وینا لري هر غشتنه لري ما ته وس دغه دې زنګ راو و دغه زبو ټلیفون ورته ورکم پوسولې مشکل نه سلاري مخه مختز ما کارمندې نو هله د ماته ما سره مشکل حل کې مثلا ماته زنګ راو و او زبو چار خدمتې زبو دې در تحویل کم مونږ د کارمندان شخصي شمیرو غشتنه مکوي او همداسې د مینفال نوم هم زده کوي افان رحیمي وای وای بابو وره انشاءالله دا په ټیک ټاک دی ګوره سر د خلاص دا په ټیک ټاک دا بابو ته و دې کو درېږه په ټیک ټاک دا ویډیوګان دوری بوري کې سر د خلاص بل ورځ نو مسخرو سره ژغ وکي سر اخلاص ما دغه ما ته ژغ نه درا کړی چې بابو سر اخلاص د چې به ژغ وکي ما بدر توګه تل مال داته څه واګر سکه خلکو پر ما ټا پکړه غو شوای د ته بابو زه بابو نه ما مشکل نسته پر نامه چې واز خو مقصد ما در توله چې هغه ما ته نه دی ویل هغه د ټیک ټاک خبره کول سر اخلاص ما ورته وکړه چې مال دا خط څه ما وانه وانه اجغت غټلې و ابل ټوله توی کړل وای مننه ستاسو د شایسته اخلاق وای دا بعض خلک په صحیح کمنټونه نه لیکنو غلط کمنټ ته هم ضرورت نشته چې ویل کمنه پاله ورور زه نو خبر چې په داله کې به ډیر وبو به خو خیر بیا هم مننه چې ډیر شو ویډیو جوړوي او دا سیمه منطقه ته زی چې ډیر خلکو نه دی لیدلی احمد رحیم وای څه وای دا دالی وبو دون ډیر دی ماشاءالله چې صدر تو وای ډیر ښه خوان کې شایسته مننه پاله وای یو ګوینګ ټو پاکستان دلته به شاهین شاهین ډیر پاکستانی مینوال هغه د چا پر چم د قدر لرو احترام ورته لرو الله دې آباد لري دلته هغه څه ورته وایي سر پر جنگ یو یو وای مینفال صاحب څوک پاکستان ته راځي بل وای وای تیس منصر که پاکستان ته بدر شي بل وای داش ته بل وای استي هر ځای چې تاسو غواړي لطفا یو نازک سپانسرشپ ولګوي هغه ځای ته موږ درسو واکن چې د نصیب الله جان پر اتلو پروګرامونو څو چند خوندور سیوی او لیدونکو ډیر سیوی او احسان الله د خوست ولایت څخه ډیر مننه شکر احسان الله جان په یو کمنټ کې چې د خپل ځله خبرې ټوله لیکه قربان دي سم په اوس ولې ته خونو دایره جمع یې په خوست کې مې الله ته بیا په سر زم په اوس ولې ځخ مسر رسیږي نو کوشش وکړه چې ار غشتنار څه جی په یو کمنټ کې لیکه دا دې کې چار څو نه ني اغه در تمام بار د نور کمنټو وخت نه ځای کړو وای وای خو چې په کمنټو کې درته وایو چې پلان کې ځای ته بلار شي سر د خلاص او خو تاسو نه ځي خیر به دار هو لاند درته خو ځین ملګرو ته ویل چې مثلا ملګرو زه خپل هغه څور ته وای
خپل واس اخیری کمنټو مو السلام علیکم مینپال صاحب څنګه خدای دې وکړي چې جوړ روغ وسی مینا ملګر زدا ته وایم دلته چې کوم نږدې ځای نه چې کوم ما په واسه پرایسر اخلاص هغه ځای ته غزت لای سم خدای چې څنګه څه سره وتلی یا ولسوالی یا بل ځای یا بل ځای یو خاص سوجه یا خاص پنسرینګ نو چې هغه پروګرام زده کوم هغه ډیر مصرف کیږي نو په دې خاطر باندې نه کیږي تاسو مې ولر څه ګوري نه یو کار بل هیڅ کار نه لرم سر اخلاص چې اوس زما یو تجارت شروع وای بل شی شروع بیا مشکل نه درلود چې کوم ځای تاسو والی مشکل نه خو کوم ځای چې تاسو هم دغه نازک سپانسرشپ کوئ چې مشکل نشته السلام علیکم نپال صاحب څنګه خدای دې وکړي چې جوړ روغ اسی احمد احمدزی د استرالیا څخه ما ویل چې دوه آیفونونه دولس پرو میکس او آیفون لس پرو میکس ښه نوي دي ما تیره میاشت رانیولې وه چې حافظ صاحب او همداسې یو احسان الله جان ته ډالۍ کړم نو څرنګه به ستاسو فرید ورسوم هیله کوم چې جواب راکړې ستا په ویډیو کې احمد احمدزی وروره حج غټه ته جواب ورکړه زه بیا لار وروشه السلام علیکم دغه مې ویل چې څه دې نه پاسه به دوه دنیا پونونه یو دا پیسې بل لپاره دې سره دا لپاره یو د سنا جان د لپاره سره کم درته ډالې کم سره کم درته ورسو منا نو رسید به نه پاسه والا ته چې دوی واس خلق یو تیرې یو شته په لاس ورکیره رسید درځه ده ان شاء الله در موږ څنګه غواي ملګری ولا ر داد لومړی خوشاله توفی سه خنړی مننه الله دې خوشاله لره الله دې آباد لره چې ته دا احساس لري چې بس احسان الله یا حفیظ بیا جغټ یا نسبلا یا ترجان یا چې ار ملګری په اړه توپه چې هر څوک نزی لومړی دې له دې احساس سه مننه کوم ورپسې کتا سودل ترازی تاسو دې خدای راولې دا خبره به نه کوي اسکل چې ولا زم افغانستان ته نو زه به چې دې ته توفه واخلم نه تاسو راتک مشتجر سره بخشي او ورپسې کومه توپه چې تاسو د دې په نعمت رانیولې دا خو دوه لارې دي یو هغه لار چې څوک راځي افغانستان ته کولای شي چې په لاس ورته ورکړي بل لارې دا ده چې هر توفه ستا په نیت کې وي هغه الته خرج کړي یا غصور ته وایي یعنی مثلا اشی مرانس جنس مرانس کولای شي هغه پیسې ورته راوسبه دلته په افغانستان کې مثلا شال مثلا نو آیفون ستا آیفون لاس ته ارڅسته دی به دومره نه میسج کله ته پیسې ورته راوسه دی به هغه ستا گیفت چې الته ترانی وي هغه گیفت به دی دلته رانیسي درته به چې مثلا دا غدستا ته په مشتره ورسه ښه خبره ده وکور به ده بخیر ډیر زیاته تشکر کوم تاسو له توفو او گیفتو څخه تاسو د دې مینوال یاست بس سلام او بات لره علامه خوشحال لره او کدا توپې مو پی ای چی هم نه کله چې پر منځ کړم تاسو یو شته زله د اخلاص دعا زما او همداسې زما ملګرو ته او د دې کورنۍ ته د دې آینده ژوند ته ښه شایسته دعا وکي دغه دعا مې در هر څه خوشیږي د زله د اخلاص دعا راته وکي د زله د اخلاص چې وخت دغه سراسي سر د اخلاص چې دغه ملګری هر یو چې تاسو ویني د دې ځان ته یو جلا کاروبار له خیره سره د الله په توکل سره ستاسو په دعا په برکت سره شروع وي بیا هم دغه شو شروع ان شاء الله تعالی هیڅ لوی او مغرور بنه کی او پاتاسو راځي به تاسو په خدمت کې موږ خو خپل هم دا هغه څور ته وایي دا سیستم مرته شي دي سر اخلاص چې دې ملګرو سره به وخت یو لوړ شخصیت جوړیږي موږ ته به دعا وکړي همدومره کمنټونه یو صلاح تلستانې نو د تیرې ورځې وه او پاتاسو پر علامه وسپاري پر علامه سپارو که کومه خبره صحیح وي بخښنه زیاته زیاته غواړو علامه خوشحاله علامه آباد او علامه سروړي لره په اخیر کې مینه فال شو لایک کمنټ او سبسکرایب یې کړئ سیدی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وینو د خیره مخستانه